Dal bajo di una guitarra. السلام علیکم مینوالو اندلیبیم د کیمرې په شا د اندلیب پښتو ټی وی نه تاسو په درانه خدمت کې حاضر شوم. کتونکو دا علاله تاسو الله یو په تاغي کې بیا من په دوره ټیم نی نو اوس چې کومې غوښې گیا دي کوم پخلې کېږي بس سیستم کېږي نو دغه درته خیم دا وګورئ د دیګونو یو پور داسې دی او دی به پخول کوي. دا د ټوډی دي نه راغلي دي دادي صاحب بچي دي ډېر ښکلي لاسونه دي زمونږ ټول کار اوس دي علاقه باندې چې څوره دي نو هغه ټول دی کوي او ډېر ډېر کار کوي غټ غټ کارونه کوي الله دې راته لري. دا مې بختیار رور دی دا د دی پروګرام دی. بختیار لږ غونتې فلپ جوړوم څه وایي؟ شکر الحمدلله چې الله ته شکر او الله دې قبول منظور کړي ټول ملګرو ته دعا سلام تاسو ته دعاګانې. دلګو دا زمار تر زوی نه ساکا د تر زوی به رور مې ده او دا د دم ورکای په خیرات ته دوه می خیالاله کې تاسو لیدې مې ده لګون تیر ته ځي خاجي خان انو دا خدمتګاران لګیا دي خدمت کوي ګورو کې کلیپ در جوړوم دا وګوره دي چې دې نیاستي دا جلال دې دا جعفر دې دا عثمان دې دا ایلان دې دا عمر دې دا مار دے دا سکندر دے دا ہمیں امجید اجار دے دا اوگر دی ٹماٹر پرے کئی ٹماٹر ڈیر گران دی پہ یونیم سل روپائے کلو لے ایک سو اسی پروں پہ یونیم سلو منڈائی کیوں ڈیر کھولی نو دا دما بچے رے ارمان ارمان دے لگ رہا تھا اوگر ارمان وقتی دا پچھ لی دے لو کپڑوں کیوں لی دے سیدان برابر کرا ہوا تھا دامه بلواره ده شایان شایان دلو بگوار ده مستقاله ده اثمانه بچه خدا خپل خپلوان یاران دوستان ده تونو پاکا دامن راجم جی موقع پریکی گی مجی تاسو او گو رئی تاسو صرف پده چی ده کلی رنگون اوی نئی دی گون اوی نئی مسافری برا تلگ آسانه چی کلی بلا بوی نئی خوشاله بشه ده کلی رسمون رواجون بوی نئی نور مثل غرض نوی کتون کو دغه ته صرف پدی غرض خیم چی دا اجتماعی کاری سو وخی پری کئی سو ٹماٹر پری کئی سو کورونا بلئی سو سکھئی سو سکھئی دائی پدائی دی گیا دی حجی سیب دی اللہ لری دے با پخول کئی خجی توڑی ری حجی سیب دے با پخول کئی دا دما بچے دے ارمان وڑو کے کلپ ستاسو دا پارا جوڑوں چی مسافرانی اگوری دا رئی گلاو سار دے تاسو په سیتار لیدلی زما په پروګرامونو کې زما پیج کې اډمن هم دی مونږه دی بالکل نږدې یو بل سره پاتې کیږو نو ګپونه شپونه لګول لا دې راته لري انوارې خوری دی خدمتګار مننې کوم سمې بختیار رول دی. وګورئ کتونکو شیر کوي چې ستاسو ملګري وګوري بس صرف په دې غرض چې مسافران د کلي رنګونه دیګونه اخلی پخلی پروګرامونه اتفاق اتحاد پختانه وینی دا مار اور دے عدل اللہ دی رات لری او گوری پروگرامونه مرغرامونه پیس بک پر اٹھاچ دے کتن کو اجازت غارم پلو اللہ سپارم دا اللہ پا امان مینوالو تاسو چې کوم ټک ټک وختي وکړه ټماټر پرې کول غوښې ټاکول هغه پاخه شو لړمون تینه ما تاسو ته ویلي چې لومبې پوخ شي نو الالی له چې کوم خلک راغلي وي نو هغه هغه خوري دا دلته کې صرف دغه د توډیری ملګري دي الله دې راته لري او دې زما پروګرامونه هم ګوري دې میر صاحب راته وایي چې د جمعې هغه پروګرام ګوري چې تاسو ته داسې بړاسونه وښیم چې خوشحاله شي کلي رنګ ویلې ښه اور ایزوم بوزما اجی سیب خوالا او دادی سیب خانم بوزم اجری تا چی اجرا کی اگا کمر اڑائے خوڑے شین اگا در تخیم دا ذمہ وار دے لستمی خدا سے پخائی لکا یو چر کی بند پخائی او دام جد دے دام جد منن کوم بلا خدمت او کوم لگون تے سر راخ کی دے لگون تے اوخے مسافران او گوری اے او گوری خا دای اگا لرمون پخکڑے رے دا د علالی کم خلق چې انوایټ شوی وی چم گاون خپلوان ماما دی پپو دی
نو هغه راشي نو هغه ماخام وخوري نور خلک بیا سار وخیری جی خوري دا شایان دی او بوزه مومخه راشي چې درته اجره وخیم او اجره کې ډوډۍ خوړی شي دا زمونږ اجره ده کتونکو تاسو لیدلې ده دا زمونږ اجره ده وګورئ وختي مې کاپ دغه کړی و نو هغه هم تاسو ته خیمه جوڑا خوڑی شی بڑو کی خلیف تاسو لے جوڑو من دے دا پارا تاسو او گو رئی کلی رنگونه وګورئ ښه ولیان دی حمید دی ورسره ادې خوا انورې دی وړی بوډا استاد دی او چوری وګورئ دا د مارواره دی جلال خان او دا ورسره زمان وسیر دی جعفر خان دامی بل وارد ہے دامی وارد ہے دل وارد کا دیئے دو رہی کتنے سکتے ہیں خدمتگاران بیل لی گیا دی سوک دوڑائی ویشی سوک اوبوی شی دکلی رنگونا پخیر علی جی پخیر علی خیر علی لگ لگ ماتا ہوگو رہی بچے ہوگو رہی گتن کو بلکل لگے تی نخیجی تو دا او ہم جتا سو شریک شئی تا سو اوی نئی نکلی رنگ اوی نئی ہم بختیار روڑ دے دائی پرگرام دے او دا دا مورکای پسی خیرات تے ہم نے کم دا ماما شر روڑ دے ابول جان سے وہ خالی لا لا نا مرتبا لے مرتبا وہ بگر دی خیر علی بچے خیر علی کی نہیں جاسم نو پان دے لے مارواڑی میں امیر رونو ندی کتن کو تا سوی دی دی سوی وعدہ تا سوی دی لے درو سے تا سوی آدوی ستایا یہ رشید بھائی جان دی گوری کلی رنگونا ہو گوری چورائے ہو گوری چورائے چوری دا مسافر مسافر اتا بیلیمین چوری اور دا خود سے پوجہ کراتا ہو گوری سے پرما پر گرامون کے ساتھ تجھے دلے دے بس کتن کو خالص پدا کے غراز کی تاسو دکلی رنگونا ہوئی نئی پلو اللہ مسپارم دا اللہ پا امان السلام علیکم مینوالو اندلیب یم د کیمرے پشا د اندلیب پختو ٹی وی نا یو زل بیا تاسو پدرانه خدمت کی حاضر یم تاسو چې کوم ټک ټوک کتلیو د می خو غوخ او ټماټر پر کول او دی ګونه باندې شبی بیا هم لړمون چې کوم پوخ شو هغه تاسو وکړه اوس درتا هغه ډوډۍ خیمه خو دا بدل لای او خیم خو بجلی نشته لري سیګنل ستون دا در سره نو غټ غټوم دوه څلور منټه ګرځوم چې دغه ډوډۍ درته وخیمه او بیا د اجازه اخلم لا یو نکی دنو میرا شوڑو کیا کلیپ جوڑتا
نو دمن سره خوا کې سکول لې چې سکول ټوټی شي او روړای وي نه دغه ټول ماشومان راشي او دل کې روړای وخوري خیرات ته زما د تنداری د تر زامنو مې خپلې مور پسې خیرات دوه میخې پرونه ډالې کړې وي تاسو لیدلې وي نو به دا د کلي رنګونه تاسو ته صرف په دغې غرض خیم پنتی مسافران د کلی په ډوړو کې د کلی په خادو کې په غمونو کې په خیراتونو کې ما سره شریک شي د کلی رنگونه وینی لغونته کې مسافری ورته اسانه شي دا وری د سکول ماشومان په ګڼ تعداد کې راغلي دي او ورته غوښې ریجې پرتې دي او خوري خیرات ته دریای دیلی ده ډېرې غوښې دي او ډېرې ریجې دي دا وری د وړو دی مجمې ته کتن کو یا ماشومانو مجمله خیه مشه په خیر علی خیه امن دې عبدالله خان او غواړه دلته راړه بچې دی دا لو درک کی مدد من گجرا رکھا تم کو دا مسافران ہو گئی تو لگے تین حقیقی اور وقیری جی کہ خوشحال چاہیے نام جاوید خان دی ما ډېر خور وره او دا مې ماما جي دی د ماما مالې کتلو ما سکه ماما دی دوه ماماګان دي دما دا کشر دی بل د دینه مشر دی چې ډېره ماننه کوم الله دی د دې سایه زموږ په سرونو همیشه لري جاوید خان تر وړه خوړه خوشحال مینوالی خدمت گاران دی محمد امین روڈ راغ خیر علی روڈ ہر کل راشا خی خیریت خیر دے مننا ادا خیر علی بچے خی خیریت دے سلمان خی خدی اوپر خیر علی مائی تو ما غرا اولی گئی ہاں آو کرنا زمون خوب پکی تو بچے ایک نہ یار ولی دا کدی ولی کدی دا سره ملي کاروم دے جانجی مانجی کے تن سنگے بچے کئی آ دے لا سوی دا ورا خیران مسافرانو طریقے مننا جی میرا بھائی نہ جی کلپ تے سبا کی خیری بے گو رہی جی بس سبا ما خام بے گو رہی جوڑوں میں دو سرا نور دی یودا جنو بس یودا کوم بے ہو خوب بے گو رہی ادورا خیرہ جی السلام علیکم جی خی خیریت و پخیر پخیر علی پخیر علی چپ شزڑی دا خبر مکہ و سگیا خیر علی جی خیر علی السلام علیکم جی سیب پخیر علی خی انکلا دا خیر علی روڑی
حاجی صاحب خیر علی گوری کسرو خیر علی خیر علی کپارت خانہ خیر علی اختارہ خیر علی السلام علیکم ملگری راغ دل گان را روان دی وګورئ شیر کې چې ستاسو ملګري وګوري خالص په دغې غرض کې مسافران د کلي رنګونه وویني خیر علی پاله خیر علی خی بچې خیر علی بچیا السلام علیکم په خیر علی خوریا خی آئیے السلام علیکم کاکا جی امیرا په خیر خی دیګونه درته خیم چې دې چول څنګه کیږي بیا درته غواړم اجازت مېلمانه مې راځل او د ټولو مننه کوم نہ بالکل پاک دی گن دی اور دین نے پلی جبوں کی راچے آو اور رات نے بھی کجیا نا سنگے کئی کئی کونی اوپر اور ایک تن کو چھنی او واخی مسا پرانو خوندونا والی دے پروگرام نا دے کلی والے رنگ نا دیدے اچول کی ہا دا دمکش ما کتر ور دی عدل او دا صلاحیت اللہ دل ور کڑی لکی دا ویش دے کئی پرینو جو سرا دا سرا مان دے نزار تا بخیر علی وا سنگے روڑی کئی رانی کئی بخنا غوارم اورو کی اونتے کلپ جوڑو ما چی مسافران دے کلی رنگونو کی شریک شی جلال نے ادھر رکھے موجی دے دینا خواڑا میں اجازت مجھ مجھوڑا شکا او دا دل تی ورکی دا سی او آپ لے اجری داڑی زغوارا میں اجازت پلیو اللہ سپارم دا اللہ